بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو پخیر. نن دوشنبه ده روان مریز کال د سلواغ یویشتم او د 2020 میلادي کال د فبروري لسمه. د مهمو خبرونو سره ټکی قطر کې د طالب او امریکایي پلاوی د خبرو بیا پیلیدل. تلاشایی که در حال جریان است نتیجه باشد که ما شاهد قطع خشونت در افغانستان باشیم. دافان پاوز و بحرانی و سرتیر و پلیکو که 200 خپل منزی بریدونه. میزان حضور یا نفوذی های دشمن در میان نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان به شکل قابل ملاحظه کاهش پیدا کرده. د ټاکنیز شکایتونو په پریکړه د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې د عملي کار پیل. فضا ته د ایران لخوا د سپوږمکۍ لیکلو ناکامه هڅه. او بلخ کې د لسګونو تولیدي فابریکو تړل کېدل. در خبری پروگرام پا هم محال توگا پا آریانانیوز و آریانا که گوره زست مریاله واسینیم قطر که در طالب استاز و امریکایی پلاوی ترمنز در سول مذاکرات پر رسمی توگا بیا پیل شوی. در طالبانو در سیاسی دلی ویان محمد سوهل شاهین ویلی ملا برادر در خلیلزاد پا مشره لامریکایی پلاوی او در قطر به هرانشارو لوزیر سرا در سول خبرو پا پیلو او راتلونکو گامونو خبری کردی. با خبر سرچینه وای خبر اوس حساس او روستی پڑاو تا نگده شوی دی. پامدیال که افغانستان که د اسلامی همکاره و سازمان دایمی استازی افغان سیاستوالو بانده غاگو کرد چه لفرصت گت واخلی او تاوتریخوالی تا د پای تکه کیگ دی. د طالبانو د سیاسی دفتر ویان سوهیل شاهین ل امریکا سره پر رسمی توګه د سولې د خبرو د بیا پیلولو خبر ورکړی او ویلی دی چې دا ځل دا خبرې د قطر د بهرنیو چارو د وزیر په حضور کې پیل شوي. سوهیل شاهین په ټویټر لیکلی چې ملا برادر له زلمی خلیلزاد او د قطر د بهرنیو چارو له وزیر سره د سولې د خبرو په پایلو او راتلونکو ګامونو خبرې وکړې. تلاشایی که در حال جریان است نتیجهش باشد که ما شاهد قطع خشونت در افغانستان باشیم و راه برای مذاکرات مستقیم هموار شود. د قطر له خبرو با خبر سرچینې وایي چې اوس خبرې حساس پړاو ته رسیدلې دي او د اختلافي ټکو د حل لپاره د قطر د بهرنیو چارو وزیر منځګړیتوب کوي. مذاکرات په ډېر حساس او نهایي پړاو کې دي. د تاوتریخوالي کمښت د توافقنامې له امضا یو اونۍ مخکې پیل کیږي او د بین الافغاني مذاکراتو تر پیل کېدو پورې به بیا تمدیدي او دوام به کوي. په همدې حال کې د افغانستان لپاره د اسلامي همکاریو د سازمان استازی ویلې چې دغه سازمان د افغانانو د خپلمنځي خبرو لپاره د زمینې په برابرولو کې همکاري ته تیار دی. ویل کېږي چې دا خبرې به د امریکا او طالبانو د سولې د هوکړې له لاسلیک لس ورځې وروسته پیلېږي. کلي تنظیمات افغانستان دولت و مخالفت یک جای بشینن و بین افغانا از عایدیت افغانستان و از رهبریت خود افغانا این پروسه پش بروند. با خبر سرچینی وای چې په وسلوالو طالبانو د افغان حکومت د غوښتنو په منلو او له نورو سخت دریځو ډلو سره د اړیکو د پرې کولو په هکله د امریکایي لوري ټینګار دغه خبرې اوږدې کړې دي. په تیرو څلورو کلونو کې افغان او بهرنیو سرتیرو په خپلو منځو کې پر یو بل 200 بریدونه کړي. زیاتره بریدونه د افغان ځواکونو په لیکو کې د وسلوالو طالبانو د نفوذي کسان لخوا شوي چې پکې افغان سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتې او یا یې هم پوستی ترینی ولیدی. په دغه څېړنه کې په سردار محمد داود خان روغتون او د کندهار په امنیه قماندان جنرال عبدالرازق شوی بریدونو ته هم اشاره شوې ده. د ملي پوځ چارواکي وایي اوس د دغه ډول بریدونو شمیر کم شوی دی. په وسلوال ځواک کې د طالبانو نفوذ د جګړې نوی تاکتیک دی چې له مخې وسلوال طالبان په افغان او بهرنیو سرتیرو په مخامخ بریدونو بریالی کیږي. د آریانا نیوز د ارزونو له مخې په تیرو څلورو کلونو کې د افغان پوځ او بهرنیو سرتیرو په لیکو کې 200 بریدونه شوي دي چې د زیاترو دغو بریدونو مسؤلیت وسلوالو طالبانو په غاړه اخیستی. 2016 کال ولایتونه کندهار او زابل و بریدونه یویش پولیس وژل شوي او 18 ټپیان دي. 2018 کال شپږ بریدونه په امریکایي سرتیرو د جنګ سختې ننګونې
او د ساتونکو فرښتو طرحه. 2013 کال فرا ولایت بالابلوک څلوېښت پولیس او د پوځ سرتیری وژل شوي دي. جنرال عبدالرزاق کندهار کې وژل شوی، د کندهار د پخواني والی ساتونکی. 2019 کال غزنی ولایت سیګاروای دیرش بریدونه شوي، درویش د پوځ سرتیری وژل شوي دي. 2018 کال کابل ولایت د سردار محمد داود خان روغتون 50 تنه وژل شوي، سل تنه ټپیان دي. امو بحث کشف و استخبارات است که امو هم یک کار بسیار مشکل است و ناتوانی کارهای استخباراتی را نشان میده. 2016 کال ننګرهار ولایت دو امریکایی سرتیری وژل شوي، شپږ ټپیان او یو افغان سرتیری وژل شوی دی. در سال روان خورشیدی طالبان با استفاده از نفوذهای خود فقط در دو سه مورد توانستن که حملات تروریستی را برای نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان انجام بدن. امسال میزان حضور یا نفوذهای دشمن در میان نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان به شکل قابل ملاحظه کاهش پیدا کرده. در این بخش هم اقدامات عملی و هم اقدامات تکنیکی صورت گرفته. در بخش تکنیکی در طرز العمل جلب و جذب پلیس ملی روی یک سلسله کارهای بنیادی و منظور جلوگیری از استخدام همچو افراد جلوگیری شده. پوځي کارپوهان وایي چې که استخبارات او کشفي ادارې غښتلی شي، د دغه ډول بریدونو مخنیوی کیدونکی دی. وروسته له هغه چې په تیرو کلونو کې افغان او بهرنیو سرتیرو یو پر بل بریدونه وکړل، موږ یې د مخنیوي لپاره کړنلاره جوړه کړه. اوس هم د دغه ډول بریدونو د مخنیوي لپاره قوي استخباراتو ته اړتیا ده. لا هم د افغان پوځ په لیکو او پوځي قرارګاوو کې د طالبانو د نفوذي کسانو او په افغان او بهرنیو سرتیرو د هغوی د بریدونو په هکله د پوځي کارپوهانو سره اندېښنې شته. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنیزو شکایتونو د پریکړې په هکله عملي کار پیل کړ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ټاکنیزو شکایتونو د اعتراضي شکایتونو څېړنې پریکړه یې ترلاسه کړې او دوی یې په رسمي توګه د عملي کولو چارې پیل کړي دي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د ټاکنو له خپلواک کمیسیونه غواړي چې د رایو تفتیش لپاره د همغږۍ کمیټه جوړه کړي. له 15 ورځنی ځنډ وروسته د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون خپل پریکړه لیک د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته وسپاره. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د دارالانشا رئیس وایي د رایو د بیا شمیرنې او تفتیش لپاره د دواړو کمیسیونونو ګډه کمیټه جوړوي. وظایف و کارکردهای این کمیته تعیین محلات و مراکزی باشد که در او فیصدی هایی که در فیصله آمده بود اینها بشینند با تفاهم این محلات را و مراکز را به نحوی تعیین کنند. در ټاکنو خپلواک کمیسیون هم د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون لخوا د لیږل شوي پریکړه لیک ترلاسه کولو خبر ورکوي او زیاتوي چې د دغه پریکړه لیک عملي چارې پیلوي. عملاً به موږ نن په دې باندې کار پیلوو او موږ به خپل تطبیقات د ټاکنو د قانون طرز العملونو لوایحو په اساس باندې ترسره کوو. پوښتنه دا ده چې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د خپل پریکړه لیک رسمي کاپي چې د ټولو کمیشنرانو لخوا لاسلیک شوې وه له 15 ورځني ځنډ وروسته د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته ولیږله. اول یې د دې پریکړه لیک اصلي لیک نه دی استولی. کمیسیون شکایت خودشان بگویند که اصلی فیصله را آیا کدام کمیشنر از بینشان دوزی کردن یا کدام نجای دیگه پتو پنهان است؟ اصلی فیصله کجاست؟ کمیسیون اما اداره تایید بکنند که نقل مطابق اصل است، به این معنی که اما اصل است و اصل فیصله باید در کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی در آرشیفش حفظ باشه. ټاکنیزو ټیمونو د ټاکنیزو شکایتونو پریکړه ناڅرګنده او مبهمه بللی، ټینګار کوي چې دغه پریکړه لیک له حقوقي او فنی اړخه ستونزې لري. یک فیصله ضعیف، ګونګ، پیچیده و زمانگیر صادر کردیم متاسفانه، ولی ما پروسه را دنبال میکنیم. کمیسیون محترم شکایات نتونست به او رسیدگی بکنه و این فیصلش مطلقا فیصله سیاسی است و برای ما قابل قبول نیست. تر دې مخکې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنیزو شکایتونو د پریکړې په هکله له دغه کمیسیون د روښانتیا غوښتنه کړې وه. د کورنیو چارو وزارت په پولیس چارواکو رسنیو ته د اطلاعاتو په ورکولو محدودیت وضع کړ. دا خبر په آریانانیوز کې دوام لري. آریانا کې لنډه دمه.
د کورنۍ چارو وزارت د سرپرست په یو حکم کې راغلی چې رئیسان، قماندانان او ملي پولیس حق نه لري چې د رسمي موقف له دریځه له رسنیو سره مرکې وکړي او یا په ټولنیزو شبکو کې نظر ورکړي. د کورنۍ چارو وزارت وایي دا حکم د رازونو د خوندیتوب لپاره شوی او دا چې له بېلابېلو ادرسونو، رسنیو او خلکو مختلف معلومات ترلاسه نه شي. د رسنیو ملاتړ بنسټونه بیا د کورنۍ چارو وزارت دا اقدام د اساسي قانون خلاف او اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون سره په ټکر کې کړنه بولي. له رسنیو سره د مرکو او اطلاعاتو د شریکولو په برخه کې په پولیس چارواکو د کورنیو چارو وزارت تازه محدودیت. د کورنیو چارو وزارت وایي چې د اساسي قانون د 13مې مادې پر بنسټ یې پولیس چارواکو ته امر کړی چې له دې وروسته د پولیسو هیڅ منصوب حق نه لري چې د اسرارو، اسنادو، ګمارونو، تبدیلیو، ترفیګانو او د پولیسو د ذاتي احوالو په هکله په رسنیو کې څه ووایي. هیڅ رئیس، قماندان او د ملي پولیسو منصوب له دې وروسته نشي کولی چې له رسنیو سره له رسمي دریځه مرکه وکړي. د اړتیا په وخت کې پکار ده چې د کورنیو چارو وزارت هدایت ترلاسه کړي او د ارتباطاتو او ستراتیژیکو چارو له ریاست سره په همغږۍ عمل وکړي. د کورنیو چارو وزارت دغه حکم د رسنیو د ملاتړ بنسټونو اندېښنې راپارولې دي او وایي چې دا حکم د اساسي قانون او اطلاعاتو ته د لاسرسي د قانون سره په ټکر کې دی. په باور ما د ماده اول هم قانون رسانه ها و هم قانون دسترسی به اطلاعات نقض شده. چرا؟ به خاطر از این که در بخش از این ماده گفته شده که منصوبین وزارت داخله نمیتونن در زمینه عزل و نصب و معلومات عزل و نصب افراد از طریق رسانه های اجتماعی معلومات را پخش کنن. به باور من مردم نیاز داره که بدانه نهادهایی که از طرف پول محصول و مالی از اونا برافتاده چی در اون نهادها مگذره. دا ولسمشر ویان بیا دا کورنۍ چارو وزارت د سرپرست د دغه حکم ننګ کوي او وایي چې دا حکم د دې لپاره شوی چې له رسنیو سره یو لاس او سم معلومات شریک شي. بر اساس قوانین پلیس و برای حفظ محرمیت امور پلیس، افراد و اشخاصی که در نهادهای امنیتی ما هستند و به ویژه حفظ اسرار یک نهاد امنیتی، مهم است که او مقرره ها برای شریک ساختن اطلاعات وضع شود. این به معنای محدودیت نیست اما به معنای تنظیم امور اطلاع رسانی و معلومات رسانی است. در کورنۍ چارو وزارت در سرپرست به دغه حکم که در داخلی امنیت ریاست تا دند سپارلی چه در حکم در عملی که دو سخه کلکت سرنه وکری. در کورنۍ چارو وزارت در حکم په داسې حال که شوی چه سور از مخ که یو شمیر رسنیو په حکومتی دارو تور پوری کر چه اطلاعاتو تا لاسرسی محدود کرده دی. ده خبرونو دوام پر آریانانیوز و آریانا که گوری. بلخ که 15% تولیدی کارخانه ده بریښنا نشوالی لامل تړل شوی. بلخ که ده صنایعو کانونو خونه وای ده بریښنا انرژی ده نشوالی لامل ډیرې کارخانې سم فعالیت نشي کولی. د دې خونې رئیس وایي که دا ستونزه حل نشي د تولیدي کارخانو شمیر به نور هم راټیټ شي. چارواکي د برېښنا د کموالي ستونزه مني. وایي د مزار شبرغان برېښنا مزي په غځېدو سره به مزار شریف ته 6 مګاولټه برېښنا برابر او دا ستونزه به حل شي. جزئیات په رپورټ کې. دا د مزار شریف په شادیان سنتي پارک کې د موزایک ډبرو د تولید یوه کارخانه ده. دا کارخانه په 1920 کال کې د نږدې 1 میلیون ډالرو په پانګه جوړه شوې ده. د کارخانې یو مسؤول وایي د برېښنا د کموالي له امله له 5 دستګاو یوازې یوه فعاله ده. از 5 ماشین کاری ما فعلا 4 ماشینش خاموش است. یک ماشینش فعال است که او هم به نسبت نبود برق گاهی وقت او هم خاموش میشه. د کارخانې کارګران له حکومت غواړي چې د برېښنا د کموالي ستونزه حل کړي ترڅو خلکو ته د کار زمینه برابره شي. سرمایه گذاری کنه همه غریبا بیچاره هر شری فابریکا که رقم جور شه برق باشه 10 تا 20 تا کارگر کمی جا کار کنه دیگه ما چی کنیم خارج از کشور کار کنه. فعلا مشکلات برق داریم دیگه کار نیست. فعلا تقریبا 15-20 نفر کارگر داریم. په بلخ کې د صنایعو او کانونو خونه وایي په دغه ولایت کې نږدې 1500 تولیدي کارخانې موجودې دي چې 15% یې د برېښنا د کموالي له امله له رکود سره مخ دي. مشکل برق به حدی به فابریکه های ما ضربه رسانده
که یک تعدادش حتی خاموش است. ما میتونیم از فابریکه بزرگ شیشه که در ولایت بلخ است که بسیار با سرمایه گذاری انگفت از طرف هموطنان عزیز ما اونجا سرمایه گذاری شده در کوت برق است و فعلا خاموش است. کار تمدید لین شبرغان مزار جریان داره که با تکمیل شدن از این لین کمبود انرژی برق به مزار شریف 90-95% تکمیل میشه، یعنی ما بسیار با 5% پرچوی شاید مواجه شویم، دیگه پرچوی وجود نمی داشته باشد. په بلخ کې د کارخانو خاوندان وایي که د برېښنا د کموالی ستونزه حل شي، له یوې خوا به کورنۍ تولیدات ډېر شي او له بلې خوا به ډېرو خلکو ته د کار زمینه برابره شي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بی. یو امریکایي ډالر واوی افغانۍ 15 پوله، یوه یورو 4 افغانۍ 40 پوله، د اماراتو یو درهم 40 افغانۍ نوي پوله. زر ایرانی تومن 15 افغانۍ 10 پوله، زر پاکستانی کلدار 493 افغانۍ او زر هندۍ کلدار 190 افغانۍ. دا همڅو سپورتي خبرونه. د کرلینګ سپورتي څانګې ورزشکاران د امکاناتو د نشتون له امله شکایت کوي. دغه ورزشکاران چې په بامیان کې په یخ هوا کې راټول شوي دي او د همدې فصل د ځانګړې لوبې کرلینګ په برخه کې فعالیتونه ترسره کوي، په دې برخه کې د سپورتي چارواکو نه پاملرنه یوه اندېښنه بولي. په ورته حالت کې ټاکل شوې ده چې د افغانستان د کرلینګ ورزشکاران په راتلونکي هغه جشنواره کې هم ګډون ولري چې په بامیان کې ترسره کیږي. هغه بیا د فوټبال په ډګر کې د لالیگا سیالۍ تر اوسه هم روانې دي. ریال مادرید او بارسلونا په وروستۍ اونۍ لوبه کې د درویشتمې اونۍ په ترڅ کې د خپلو هسپانوي سیالانو پر وړاندې ماتې بریا ترلاسه کړه. ریال مادرید په یوه د سخته لوبه کې وتوانېده چې 4-1 په مقابل کې اوساسونا ته ماتې ورکړي. بارسلونا د 3-2 په مقابل کې ریال بټیس ته ماتې ورکړه او دغه راز په ترتیب سره په لومړۍ او دویم درجه کې ځای خپل کړ. د هوا حالات. آریانانیوز کې بعد تر لږ ځنډ وروسته بیا هم خبرونه دوام پیدا کړي، خو آریانا کې د خبرونو پای.